zamanga guardian dole khar wai wa zamanga bakaladu bacho ka allah ta manzure kana sarwe bawalu da khair saraha papa chutoli mere khatm shala bali na bacha nan badala wa akhlama kha za qurbane tal wa allah le gale ma اغو چې تاسو کال زنګ سر قرباني مکوا ولې سم مسله شو د چې ما د ځان سر پټل کې نه پریدي مرګره تا په پټي باندې تما کوان کړلې ستا پیسې حرام دي او ستا سر قرباني نه کیږي ز ځان لبل سو غرکا او ټیک ده ټیک ده صحیح ده هاي افسوس غریب سړی هر چا تسبخ کاری باندې را تصرف جوړوي خو صفا وای کنه چې په قرباني کې د ځان سر نه پریدم بچیا خو خونه ده چې بيزه د لواله مخکولي بيزه بدل واخلمه نه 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 پاپا موږ له بيزه مالا موږ له غټ ساروي والا پاپا تا ما ساروي وانه پښتو نه منه نه ښه پخ نه پاپا موږ له بيزه مخله موږ له غټ ساروي واخلا بچو تاسو خو پکېږئ مخه زه به هم نن تاسو له خپل غټ ساروي واخلمه خاص بیا تاسو کینه یو زم منډای ته ښه الا راځي چې په ټال ما د وزنګور بده اول پات ما نور کړه د دې نمبر ته راځي السلام علیکم وعلیکم السلام مرګری دا غوي پسوله یاره مرګری دا یو روپې ډیره دي خو ستا دا پاره 2 لک روپات کې دي رورا بل کال له خود دین خما په لک روپې غستو رورا تا ته پوس کړ دې پروس کالی وړه پسو پاته سو او سګالی پسو دي تاسو څه کړل په 14 نیم سو په 14 سو په 14 سو روپۍ دي روه تا چې نه تاسو کړل پروس کالی په 14 سو وا او سګالی په 15 نیم سو دا او دسی دا څه کې غوړی په 3 سو 14 سو روپۍ ډابوا او اوس په 14 نیم سو په 15 سو روپۍ غوړی کې ډباګي اخلي نه دا به نه ګرانيږي وسره یارا راکله کله دا واخه امیر صاحب خپه نشي اونې دا ساروي غوړی خوري او نه وړه خوري اله کارورا په دماغو کې مې کښې نه وهې لویه میله ده غټه دنیا ده اوس ځان له پکې نور وګرځه او دا زما څاوري دي ما ته ولاړې ځه لرکېږه دلې مخې نه مې مړه شاغستې نه شی مه راځئ میلې ته ځه لرکېږه دې خو هغه لکه څاوري ده واښه ورکوه امیر صاحب زما په خبرو باندې خفه نه شي خو بې وسه یم دومره وس نه لرم چې ګران څاروي والما او امیر صاحب په یوه خبره مې بله پوهه کړه چې په دې میله کې ستاسو دپاره څه نظام نشته هر سړی خپل خپل ریټ چلی نظامو دا نظام څه شی دی د خوراک شی دی یلکه زمنګ د پوره پاکستان نظام نشته بیا د څاورو د میلوم نظام تراولې په موږ نشته مرګري نظام دل لګي یلکه کرورا کو بجټ سره کمی کنه زمو سره بل طریقه شته اے په 3000 روپۍ ته شروع باسه دی غوي سره او فیسبوک ته اپلوډ کا وای زما وځي او شو هغه چې په مال اوسه دی 2000 روپۍ او سیلفي وباسه چې دی فیسبوک ته اپلوډ کم چې وځي ا می وشي یلکه کرورا دا بجټ ډیر کم دی خو یو خبره می واورا د غوی په پاکستان ناراضي غوره اخ پی دی بګی راشي خو دا وزیه می وشي خالک وزیه دی وشي الګ ایب ټکول ټیټه وشه دې کس له سر تصویر وباسه خو خبره مې واره غوره یو تصویر وباسه خو سر پکې را نه ولې زی ورشه زه د تر زامن د قصدا خرچې دي خرچې خدکه به کوم را نه ها بیبو بیبو خو زه دې په پی کړو ورشو ته خو دې په مړو ګوله سور کدا غویان دي دین څوک پینل وشي نګه یې کیسو الګ دا چرګه بانګي نه چاګه چي ورسه دا وخوره زر وکیګه لکیګه وخوره دا ساروی خو ډیر زیات ګران دی چې دا بس کیږي خو خیر یو اخیری کوشش کومه کبلغه پیسو کې را تخه ساروی میلاو شي ایا ښا کار کوه ولنې ورځ دا ولنې علا مړه ایوبا ساروی نه خرڅېږي نه زمونږ څه ګناه ده خو کو سوچ وکې کله ګران دي بوره ګران ده هر شی ګران دی خو مړه ای دا پرې دوا خدا را ته ووایه چې څو تصویران دې ورسره وویستل ستا د سرور تصویرانو زه مړه خیر دی سر یې خو په ځای دی که نه ستا سر یې په ځای دی خو لکې ډکې ده نو چې لاقېږي نه راقېږي نو څه کې ونې راپسې خو په دغه ځای کې به مړه پراته یې که نه مسلمانه ده خدای دا څه کم عقل شی دی مړه زه ته پاڅه لکې ورشه واخره ورته ورور وشه شابه زر کوه او اوبه کول هم غواړي پاڅه پاڅه ځه زه ځه مړه
څخه مقل شي. استاد چی شه ده؟ اے لګرورا لا خر دې پسو واغستو او بل خبر واره مړه چې نشي ګورلې مې کوي کنه انا چاله باندې تار اوسې قرباني نه کوي وګوره څنګه خپل سارې مد الله استاذ بیا ته وګوره ستا خوښ شو الا بابا دا هو تا مال سم خپل سارې راوستو دا زما سم خوښ شو بابا دا سم خپل دی ارنست څنګه یار ما وې سروې مې راوسته دي نو مای چې لګواخه ولا وکما سروې وته مو آیا کوچه وته آیا کوچه کوچه لګواخه کوم آیا مړه هغه په وخو څنګه په دکان کې لولي په والا او خوري دی او چوپي دی او ورکوي والا یلګه او خدای دې شهر اوسه یو بسپری د بانګي سر ولګي تاسو څنګه قرباني کوئ مړه چا کوالټی ټی په څلور کسه قرباني کو خو دا قرباني نه ماینه زدي کسانه ته ویم چې مرګري خپې او شاټینګ به زمای او نور څارو لګ لګ کوي بیا به تقسیمو سره دا شاټینګ به ستوي ته غوښنه به جنما مړه ایم چا کوالټی ټی شاټینګ نه مړه شاطری خمه مړه لار نه ير شه او سریا ته دا شاطری خمه ستوي مړه چا کوالټی ټی هغه شاطری خنو دماغ می کمزوري شو دوه هغه دماغ چې ټټ کوي مړه هغه شه هغه لوګر استاد اته خدای له غرق مړه کاکا په څاروي ګالوګان کمځي مړه تور با تینګړو یله کړه دماغ دې له خراب ورو ها رشتہ را یاد می شو مړه دماغ می دماغ او نور می دماغ مخ خراب وا پاسه چې زوم مړه د څاورو د خرڅول ټایم دی الله پاک تاسو ته د قربانی د غوخو هیڅ ضرورت نشته بلکې قربانی خود پاک نیت او د صفاز ر خبره ده قربانی صرف د الله پاک د رضا لپاره ده د بل مسلمان ساروی یا د هاغه قربانی پوری خندا ستاسو قربانی هم خرابولی شي الله پاک په خپل هر بنده یو شان مین دی حسینه چې د هاغه د یو بنده هزار تاسو د الله پاک په پکړ کې راولي بهشک الله پاک انصاف کول والا لوی مهربان بچا دے مزید دے قسم ویڈیوز کتو د پارا زمونږ یوټیوب چینل سواد کے پی کے وائن ضرور سبسکرائب کئ او د گھنٹے نشان هم دباو کئ